بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. انالیټیکل کیمستري سٹارټ کړی و. په د انالیټیکل کیمستري کې یو وی ویزیبل سپیکټروسکوپي په دې باندې موږ بحث سٹارټ کړی و. نن چې کوم ویډیو لیکچر دی انسټرومنټیشن اف یو وی ویزیبل سپیکټروفوټومیټر یا سپیکټرومیټر. په دې یو وی ویزیبل چې کوم اپریټس دی چې کوم سپیکټروفوټومیټر دی د هغې موږ څه وایو انسټرومنټیشن وایو. نو زموږ سره دا خبره یا ساتئ چې یو ویزیبل چې کوم مینلی کوم دی نو هغه زموږ سره یو سنگل بیم سپیکټروفوټومیټر دی، بل زموږ سره ډبل بیم سپیکټروفوټومیټر دی. یعنی هغه سپیکټروفوټومیټر هغه اپریټس چې په کم کې سنگل بیم استعمالیږي نو هغې ته سنگل بیم سپیکټروفوټومیټر وایو، او چې ډبل بیم پکې استعمالیږي نو ډبل بیم سپیکټروفوټومیټر ورته ویلی شي. په دې کې به انسټرومنټیشن کې به کم څیزونه وي. اولنۍ نمبر خبره یا ساتئ چې اولنۍ نمبر پوینټ پکې دا دی چې لایټ سورس به وي. څه به وي؟ لایټ سورس. پوینټ نمبر 1 لایټ سورس به وي. موږ به لایټ اخلو، د لایټ یو سورس به وي. هغه سورس به وي چې د کم سورس نه موږ څه اخلو؟ موږ لایټس اخلو. ټیک شو؟ ها، لکه فار ایگزامپل زموږ سره څه دی، زموږ سره یو ټنګسټن چې کوم لیمپ دی یو دا دی، بل زموږ سره D2 چې کوم دی لیمپ دی. د دې نه به موږ څه وکړو؟ لایټ واخلو. دا به څه شي؟ دلته یو میرر دې ته لګېدلی وي، په دې میرر باندې به دا لایټ څه شي؟ بمبار. دغه میرر به دا لایټ چې کوم دی دې طرف ته داسې څه کوي؟ ریفلیکټ. چې ریفلیکټ شي نو دې دلته زموږ سره یو چمبر لګېدلی وي، دې ته به دننه دا دغه څه شي؟ دا لایټ دننه راننوځي، ان بشي. نو چې ان شي دلته یو میرر لګېدلی وي، دغه میرر څه چلو کوي؟ دغه میرر دا لایټ چې کوم دی دا دننه دا چمبر غوندې چې لګېدلی وي د دې نه بهر ته څه کوي؟ بهر ته پوش. چې بهر ته پوش شي نو په دې ځای باندې زموږ سره دا لایټ چې کوم دی دا څه شي؟ بهر ته وځي، آوټ شي. چې آوټ شي دا لایټ داسې راځي نو دلته دننه په دې اپریټس کې دننه یو بیم سلیټر لګېدلی، دا کوم بیم اف لایټ چې راغی دا به څه شي؟ دا به سلیټ کېږي. نو څه لایټ چې کوم دی هغه داسې لاړ شي، او څه بیم چې کوم دی هغه داسې لاړ شي. نو چې کوم لایټ داسې لاړو نو دې ته یو میرر لګېدلی وي، یو شیشه لګېدلی وي، او دغه شیشه چې کوم ده دا لایټ داسې ریفلیکټ کړي، داسې وتمبوي، او دلته داسې دې سایډ ته راشي، او دلته ورته یو بیکر ټایپ داسې یو لوښی لګېدلی وي چې هغې ته موږ څه وایو؟ ریفرنس وایو. څه ورته موږ وایو؟ ریفرنس. یو ریفرنس به ورته لګېدلی. او لاندې چې را کوم دغه راغی لایټ راغی، کوم ریز راغی، نو دلته به ورته یو بل داسې بیکر ټایپ سیز لګېدلی وي چې په دې کې به څه موجود وي؟ په دې کې به سامپل موجود وي. څه به موجود وي؟ سامپل. چې د کوم سیز موږ ډیټیکشن کوو، د کوم سامپل، د کوم ارګینیک کمپاوند ډیټیکشن کوو، هغه به پکې لګېدلی وي. ها، د دې نه بعد دا لایټ به داسې راشي، دلته به زموږ سره څه وي؟ دلته به زموږ سره فوټو ډیټیکټر لګېدلی وي. څه؟ دلته به زموږ سره څه لګېدلی وي؟ د دې نه بعد فوټو ډیټیکټر به لګېدلی وي. چې فوټو ډیټیکټر لګېدلی وي، دا فوټو ډیټیکټر، فوټو مین فوټان، لایټ ډیټیکټر مین لایټ ډیټیکټ، دا به لایټ څه کوي؟ ډیټیکټ کوي. ها، د دې نه بعد دلته زموږ سره څه شی وشي؟ دلته بیا د دې فوټو ډیټیکټر نه بعد دلته زموږ سره ډیټا کلیکټر لګېدلی. یعنی دلته زموږ سره چې دا کم لایټ راغی، کم ریز راغلو، کم بیم راغی، دا به دلته اوس څه کوي؟ ډیټا کلیکټ کوي. د چا نه به کلیکټ کوي؟ هم د دقې لایټ نه به څه کوي؟ یو کلیکشن کوي، یو ډیټا کلیکشن کوي. د دې نه بعد بیا زموږ سره آوټپوټ کې زموږ سره داسې یو ریډ آوټ ډیوایس لګېدلی چې په دغې ریډ آوټ ډیوایس کې به زموږ سره څه یو ګراف جوړېږي. دلته به د ډیټا کلیکټر کې به زموږ سره څه جوړېږي؟ یو ګراف به جوړېږي. چې کله ګراف جوړېږي دغه ګراف به بیا زموږ سره څه یو ریډ آوټ ډیوایس دا به یې څه کوي؟ ریډ آوټ کوي چې دا ګراف د کم کمپاوند څه شوی دی، کم کمپاوند راغلی دی. دا خبره یاد ساتئ. ها، اوس که فار ایگزامپل دا ټول پروسس وشي، یو سامپل دی هغه من کېښودو، د دې نه لایټ پاس شو، ډبل بیم ته پاس شو، دا دغه شو، د دې نه دا د سلیټر نه پاس شو، دا د بیم نه پاس شو، دا د ریفرنس سامپل ورته ایښودل شو، ټول هر څه پروسس وشو. په اخره کې زموږ سره څه راغی؟ په اخره کې زموږ سره ګراف راغی. چې ګراف راغی دغه ګراف موږ ګورو چې آیا دلته زموږ سره کم ګراف شو، په دې کې کم کمپاوند دی. تاسو به داسې ګراف راکړئ، یو سایډ ته به څه ولیکئ؟ ابزاربنس ولیکئ چې څومره ابزاربشن شوی دی، او لاندې به د دې ویولینت ولیکئ چې ویولینت زموږ سره څومره دی. ټیک شو؟ په نانومیټر کې به یې ولیکئ. دا خبره یاد ساتئ. نو دلته زموږ سره چې دا کم ګراف راغلی دی، ستاسو په دې بک کې چې کم ګراف ورکړی دی
نو دا ګراف چې کوم دی دا جوړ شوی دی په 222 نینومیټر باندې جوړ شوی دی. په څه باندې جوړ شوی؟ 222 نینومیټر باندې ابزارپشن شوی دی. لیمډا مکس ورته ویل کېږي. څه ورته ویل کېږي؟ لیمډا مکس. دا لیمډا مکس څه ته ویل کېږي؟ لیمډا مکس ویل کېږي چې په دې ویولینت باندې میکزیمم ابزارپشن شوی دی. نو چې په چا باندې میکزیمم ابزارپشن شوی د هغې پیک به داسې څه وي؟ داسې چوت راغلی وي. نو دې ته موږ څه وایو؟ دې ته موږ لیمډا مکس وایو. نو د دې ویولینت موږ وګورو نو دا ویولینت دومره ابزارپشن کم یو کمپاوند کوي. دا زموږ سره یو کنجوګیټډ الکین دی. دا ما تاسو ته ډرا کړی دی. دا اصل کې د دې څه دی؟ دا د دې ویولینت دی. که فرض کړه په دې کې کنجوګیشن نه وی نو بیا به ورکولې 171 نینومیټر بیا به دا ګراف ورکولې. یعنی په دې ابزارپشن لیمډا مکس په دې باندې جوړې دی. دا زموږ سره څه انسټرومنټیشن اف یو وی ویزیبل سپیکټروفوټومیټر. دا د دې څه دا د دې انسټرومنټیشن یعنی په دې په انسټرومنټ کې کم کم څیزونه به موږ یوز کوو. امپورټنټ خبره دا د سورس دی. د هغه نه بعد بیا دا ټول خبرې دي ما د اخره پورې داسې لفظ بای لفظ یې ولیکئ نو تاسو په دې باندې پوه شئ.